الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جي پورا خبر رسیدل و د هجرت وم کال د خیبر غزا شپای کې ډېر واقعات منځ کې رالل او ډېر قلاګانې رسول الله صلی الله علیه وسلم فتح کړې، تقریبا یو اته قلاګانې او قصرونه وو. او به تیر درځه مسله وه چې جعفر صاحب راغې د حبشونه. ابو موسیٰ شریف فرمایي چې زمونږ کشتۍ د دې خپل ساحل نه بل طرف باندې لاړه، او بیا د جعفر صاحب سره هلته میلاو شو، نو ویې ویلې به شریک ابو زو، تقریبا دوه کشتو کې هغه راکېناسته. مدینې منورې له چې کله راغې رسول الله خیبر له لاړو، نو متصل له ټکه پسې روان شو، ځکه د الله د نبي سره ډېره زیاته مینه وه. رسول الله چې کله چا خبر کې چې جعفر صاحب راغې، ډېرې خوشحالۍ نه رامنډه کړه او غاړې ته واخیسته، حتی دا لنګ هم د اوږې نه پرېوتو، له سترګو نه اوښکې لاړې. ملګرو لی ویلې ویدا معلومات ما نه کېږي چې د خیبر په دې فتح باندې زما ډېره خوشحالي ده، وګوره کاکا دوی زوی په دې راتګ غنیمت کې بیا ورته برخه م ورکړه. بیا به د قرآن له اخره چې کله ورتله، نو دشمن کمین نیولې و د رسول الله په ملګرو باندې برید وکړ. نبی کریم علیه الصلاة والسلام سعد بن عباده، سهل بن حنیف، بشن بن عباد دوله جنډې په لاس کې ورکړې او تعرض ور باندې شروع کړې، او خلک مرعوب شو او تسلیمي ورکړه. د تیمه علاقې والا چې کله خبر شو چې رسول الله دومره فتوحات کړي دي، نو هغې هم اصلحه په ځمکه باندې کېښوده، وی ویلې چې موږ جزیه درکوو، جګړه نه کوو. عمر بن خطاب بیا بری خلکو باندې خپل شرطونه مقرر کړل، تقریبا یو دیر شرطونه دي دی، شرائط عمریه، سپینې جامې به نه اغوندئ، او شراب به ښکاره نه څکئ، او اوچت تعمیر کې به اوسېږئ نه، اوچت منصب باندې به اوسېږئ نه، جزیه به په خپل لاسونو باندې راوړئ. د مسلمانانو دسته چې کله په لاره باندې روان حق نه لري چې تاسو هم روان شئ، درسو شي، هغوی تیر نه شي، انشاءالله وروسته هغه روان دي. تقریبا دیر شرطونه به مقرر کړل. د دین وروسته به چې کله دا شرایط مقرر کړی شو، رسول الله را روانو. د نبی کریم علیه الصلاة والسلام بخپل عادت داو، د شپې په اول حصه کې به ملګرو باندې مزل کوو، بیا به آخر حصه کې دمه ورکړه. بلال صاحب څوکیداری وکړه، او حتی دا چې سبا نور پرې راوخت، پای کې د رسول الله ډېر معجزات بیان کړی شو، ډېر فیدی په هغه حدیث واقعاتو کې بیان شوي. د خیبر د غزا نه راپدې خوا څه غزاګانې او سریا ګروپونه رسول الله تشکیل کړه. غزا دې له ویلې چې رسول الله پکې پخپله برخمن شوي، او امیر د جبهې د ملګرو خپله دا پاتې شي. سریا به دا جمع له سریې ده، هغه ګروپ له ویلې چې رسول الله پکې خپله حاضر نه وي، خو ملګري تشکیل کړي، په هغې باندې سرګروپان مقرر کړي. تقریبا د نبی کریم علیه الصلاة والسلام په مبارک ژوند کې ولس غزوات شوي دي چې دا پکې بالفعل امیر مقرر دی، او د جبهاتو سره لاړ دی تشکیل له، او سریا تقریبا او تقریبا یو سل پنځوس شوي دي د هغه بره مبارک ژوند کې چې ګروپونه یې ولیدل او تشکیل یې کړل. جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام خو مناسب دا چې په هر غزا کې په خپله برخه والي، خو یو خو دا وجه وه چې دومره اسباب ونه چې ټول ملګري حاضر شي، او که په هره غزا کې دا ځان تشکیلی، نو بیا ملګرو له ګرانه تمامېده، او بیا د رسول الله زیان هم درته ټولو ملګرو زیان و، ملګرو له ټریننګ هم ورکوو. سبا که څو سره زه په دې خط کې نه وم، په دې جګړه کې نه وم، نو کومه ترتیب به تاسو دا جګړه کوئ، او بسنګ به دشمن له ماتې ورکوئ. نو ولس غزوات شوي دي، او یو نیم سله سرایا په دې کې یو نشه غزا منځ راله، غزوه ذات الرقاع. ذات الرقاع ورته څه کوئ چې په دې کې دا کومه ځمکه باندې جګړه کېده، هغه د مختلفو طبقاتو والا او رنګونو والا، سره ځمکه هم پکې وه، تورم وه، شنه وغیرہ. یہ ذات الرقاع ورته په دې مناسبت باندې ویل کېږي چې د محمد رسول الله د ملګرو د بیرغ د مختلفو کپړو ټوټونو جوړ کړی شوی و. دا غزه چې کله کېدله د نجد په علاقه کې وشوه، تقریبا او تقریبا وسو مجاهدین پکې وو چې رسول الله په خپل امیرو، او رسول الله په خپل ځمانه ابو ذر شه
د مدینی والی او امیر مقرر کی. ابو ذر رضی اللہ عنہ بہترین صحابی. رسول اللہ فرمائی د اسمان لاندې او د زمکه په سر باندې رښتونی انسان په اعتبار د لهجې د ابو ذر رضی اللہ عنہ غو نه څوک نشته. اې دې ان شاء الله ورسخ خپل فضائل لازم مناقب چې دا کومه مرتبه ولا انسان دی او رب زال اخر کې به وفات شو د ولید ملګرو نه جدا و. دې په خپل زمانه امیر مقرر کې مدینه کې لکه عبد الله ابن ام مکتوم تقریبا ډیر لشکره یا دو لشکره رسول الله په خپل زمانه امیر مقرر کړی دی. معذور صحابي وړند تشکیل شکل او رسول الله لاړو ابو ذر رضی الله عنه په دې زمانه امیر مقرر شو وسو مجاهدین و دنه چې د علاقه پر ولاړ. ابو هرره سے فرمایي چې جابر رضی الله عنه ابو هر زدواړه په کیوم بده غزا کی دومره فقر او غربت و چې تقریبا په یو وخت باندې به شپک شپک قسم سوریدلو. نو به سوال لاله چې رسول الله خو له دوه کسانو نه درې کسانو نه زیات منه کړي د شپک قسم به څنګه سوریدل که چیرته ځې نږدې په دې یو وخت باندې څلور پنځه کسان یا دوه درې کسان کېنسه سم مانعت بنی خو لیکن چې سفر اوږدي بیره دوه نه اضافه نه روا دي. طریقې دا وه چې دوه کسان په دې وخت باندې سواره او څلور به پیدل روان وو. دوی به چې کله مسلو کې بیا به دا دوه کسان راکته شو دوه به نور ور وخاته. بیا به چې هغوی کله مسلو کې هغوی به راکته شو هغه نور دوه به ور وخاته. په دې کیفیت باندې موږ روان وو تر دې پورې چې زمونږ د پښې سوری شوې او کپڑے ٹوٹے وغیرہ مرا واقعہ د فون امتا وکړي د دې وجنه د غزال امیر شي غزوه تو ذات الرقاع د صحابه نوکان پکې پریوتی وو د خپل سوري سوري وي او دا کپڑے توکړي وي د دینا چې تر څو پورې دیره نور درد ورونه شي د رسول الله سمره بهترین ملګری اوچت ملګری او عظیم مجاهدین زمونږ الله بس څنګه دې خلکو ناراضي کیږي نه ځکه خود اهل سنت والجماعت اتفاقی فیصله را د رسول الله چې څومره ملګری دي د ابوبکر څنګه نیولې تر وحشی رضی الله عنه پورې دا ټول جنتین دي ټول د جنت ولای دي دې ټول نسمه الله راضي دي. د قران په درسونو کې دا خبره بار بار ویل شوې ده. قرطبی امام مالک نه دا خبره نقل کړې چې کله په سړي باندې شپه تیرې شو دا په زړه کې سبا د یو صحابي سره د زری په اندازه باندې اوران را لوي دا سړي ګوره د ایمان نه خلاص دی او دا سړي له مال په کې برخه نشته بالکل د ایمان نه کنګال دی. ابو موسی شریف کله کله دا روایت پیش کو د خپل واقعا چې بده کې من غزا دی غزا کې ودشه کې فطر راغی ودا خو ایس صد شه وخت براغه چې به دا واقعا نه پیش کو ولا وي اس نه جسم بل زړه کې عظمت لوی را نشي چې خبره پر یا باندې بدل نشي. صحابه عمر بهترین خلل او اکثر انسانانو هغه د خپل واقع په دې مناسبت باندې بیانې دي خلکو له شر منګه د شکار کړي دی او دا کار کړي دی جسم د عظمت پر خلکو باندې ثابت شي. ابن کثیر شوری کہ ہبدا ورسنی ایتونو په تشریح کې ډېر احادیث جمع کړی دي. رسول الله فرمایي چې په ورځ قیامت رب العالمین او ملک له وې شهید بنده عمل نامه وګوره الله به دې کې ټول خیر خیر دی وې اس څنګه الله به برباد کی لری به کی وې څنګه داسمه را فرنده شو د بل چې لپاره عمل کړي د پیږه واغه سړی پیږه خپل بدلی دی والی. امام نسائی روایت پیش کړو رسول الله دیو سړی راغی یا د الله نبی یو سړی غزالم جی سنگر لم جی مقصد د الله رضام دا خو لیکن د خپل توصیف او ایدل اجر شتا هغه ورته وجنه نشته اجر دل نشته. علی سے فرمایي چې کله یو سړی د ملګرو په وړاندې دی او به ځان لشي د پرې مانځ کې لک فرق راشي د ملګرو سره چې نوډیر گرم گرم ټوپونه وای چې لکه مونږ دیو ټیمه پوره دیو سر سر راځي او چې کله ځان لشي بیره مانځ له حد بیر کو ساتنه وتا سو پېشه به باندې ځاریا کار دی دا سره ګوره منافق دی. قران کې څنګه الله دا فرمایي شیخ الاسلام ابن قیم رحم الله فرمایي وی په عابدینو باندې په مخلصینو انسانانو باندې اخلاص دا ډېر ګران تمامي کې په نسبت سره عمل لا عمل ډېر اسانه دی لیکن عمل د الله لپاره کوره او الله رسول دا ډېر ګران مسله ده. به انسان د اخلاص نه کله بچ کیږي قران او سنت چې کله انسان مطالعه کوي دغه لپاره ډېر کارونه ذکر کړي دی. یو دا چې سړی په عرش کې خنیت کوي د الله درزا زمانه دې سړي سره ناشته دا ولاړه دا سلام چولې دې درس کې نسلی تقریر دې مونږ دې بل مسله صرف صرف دې نه باندې چې الله راضي شي دیم سړي په الله نو دعا غواړي ځکه بری دعا باندې ډېر غټ کار کوي. درې مې سړي په عمل پټ کې حدیث مسلم کې راځي او سلورم مجاهده بنزل د دنیا نه بیرغبتی شپږم سړي په حرام نه ځان ساتي
وهم قرآن وسنة مطالعة كولا أتم رب العالمين سلامنا نهم دا عمل نورستا جرل چه اللي را ردنك زمان بصحابه قدق عادتو او لسم آغا اسباب استمارول چه باقي بان عمل قبول شي چه ابن كسير تقريبا آغا تصور لشتره زگر کرده دي او لسم دخل کو دا مدح و زمن نمتاثر كدل چه لك دخل از ما توصیبو كيو كوي نكي سا دو لسم علماء دا خبر زگر کرده دا انسان دا اللہ عظمت عقیده بزرده کی ولی زمان اللہ دیر لوی دی که زمان زر جبه شی او دا غرون و غن زرونم شی او دا دریبون و غن استرگیم او بهیگی زمان دا اللہ عظمت و تصیب نخلاصی کی دوم را لوی تیر لسم قیمت بانی ایمان و سوال لسم برب العالمین بانی ایمان چکل دا سوال لسکار سڑی او کی دا دا بزرده که بین ریا رازی او نشرت بیر دی خلقونا متاثر کی گینا ابو موسیٰ اشتری با کل کل دا واقع نبیانا والا پا دی وجبان چی پا من کی ریا رانش دیکی دا دولوی خبری تی معلومی شو یو دا جهاد چی کرا فرض عین شی کسڑی غریبی او کماندارا دا بزن سنگر لرسی دا چی منووی چی لگ از ما سر مال نشتر نزما پیسا دا مالدارانو کار دیو آقا شد چا کرا ایل ریو اصلی او رمان خستیش پایی وک منش پک کسان سواری شوی دی خلیکن میدان لزان رسول ایلی دویم تی دا معلوم شوار چی کوشش بدا کهی چی دا خپل زن توصیف ہونکی چی زد دار اکم تایی ما از ما دسی تقریر دی از ما دسی درس دی او داخل از ما دسی متاثر دی وزد چی نوم دا کار کی یو که دا کار نکی دا دی وجه نه کم انسانان چی دا خبر که کمونگ با دی ملکی نو دا قرآن دا درسون نکی او کمونگ با دی ملکی نو دا سنت دا احیاء بی نکی دا گورا دیر غلط خبر دا اللہ با دل خلق پیدا کی دا چی خلق با پیدا کی چی آغا با بلکل بی دین پا بارا که دا ایچان نیریگی ای دی وجه نه آغا خلق چی لکه دا و نند دو شنبه ورز دا پان شنبه زکا منگر روجه نسو دا میو کسیم ریا دا دا شپی دا تحجود چی میکره کول ندشه چی که فیتو شو یا استا خوال سوک راجی تکی کتاب گوری نانشو پویگ پلانی را غیزر زر دا خپل کتابونه با دی خپل بینج بانی برابر کی یا یو کتاب مخیلو نیسی چی دی خلکو را پنزدر که دا خبر من گوردنه نگو چی گورا من خود دیر مطالعی والایی من خود دوشن بیو دا پانسی دورش دروجه احتمام کون کیو او من دا تحجر دا مازه احتمام کون کیو دقا خبرتی معلومی کی دینا بای سنه زن و سده چی پا ارکی قیمت و کیفیت بانی ولی نی جابر سے فرمائی چی کرا من لادو غزوان منشا پا دی یو جانب بانی من ناسو او پا دی بل جانب بانی دشمن من هم تیار سی و لادو آغیم غزوان منشا خو رسول اللہ پا دی ملگرو بانی منزو کی سرات خو پا دی وقیلا پرشو دو رکا دا منزو پا یو گروب بانی وکی دا بی لادل اغا بل جماعت را دو رکا تا غیو وکڑا رسول اللہ بی سلام مگرزو دا نبی کریم علیہ السلام دا دو رکا تا پرزو دا دو پا نفلو بانی ثابت شو دا قشن دا ملگرو ایدین دا خبر معلوم شوا چی اقتداء دا مفترض دا متنفل بس دا جائز دا دا رسول اللہ دا ورس دو رکا تا منز نفل لی او دا دوی ملگرو دا منز فرزو دوی دا فرض اقتداء را خبسی وکڑا ستا خپل نیتو دا اغا خپل نیسر کتکی که پورتکی که بدی که اقتداء را مان را لی دا قامل دا معاذ ابن جبل مول او نبی کریم علیہ السلام کلا دشی طریقہ کرده دا یو رکات منزی کرده بے لار دی دا ملگری آنور ملگری رغلی یو رکات پاگوی کرده دے بے سلام گرزو لے قرآن کلا دا طریقہ زگر کرده دا کلا کلا بدی که تخبیب بگی مانا دا کروکو سجدہ پکی ونشو انشاءاللہ سو منعات پدی که نشتا مجاہد انسان دی عبداللہ ابن انیس آگا دا الحجری دا قتل دا وجلو دا پار رسول اللہ ورگلی و دا حالات معلوم اولا دا پارا ویزه شکل دا آگا خوالا ورلم دا مازگر وقت و ما پا دی وقت که رکوم پری خوا و سجدہ میں پری خوا وجہ دا آوا کما اویل زبا که رکو سجدہ و کما دشمن میں معلوم نکی و ما بانی گزار ونکی یہ رکات ہم دی مجاہد منز کی دیشی تخبیب هم کی دیشی اگر قرآت پو عالم بدلی دیشی یو کرتی تسبیم بکی ویل کی دیشی کی دیشی دو رکات موش پا یوم بدلی گی و چلور پا دوام بانی بدلی گی کب دیکی چا آخوا دیخوا کتلو کرا امسو منعات بنی زکر دا عذر دی او بغیر دا عذر نا انسان باید پر ایمانزه که بیزی حرکت ونه کی دی گیر لگو تی وڑا لوزان گرا ولا و بجامو بانی گو تی متی والا یو خوابل خوا کتل دا ناروا عمل ترسو پر چه انسان وقار او سکون منی دا اللہ مخیل ولا ولی نی او دا خبر مخی زگر شوی وا چه انسان بده اقامت و صلات والا جوڑی گی پدی وقت که چه دا منز وقتی بی او امیشه بی انسان چه بکم زبانی منز که اغزه پاکی دا محمد رسول اللہ تابیداری بی او خشو پکی خشو پدی که فیتا یو اثر که رازی مخی ولی شوی وا چه انسان کلا پا منزبانی ودری گی و دا پا گرد وارد سوچونو بانی سرش رب العالمین و ای ابن آدم ای دا آدم بچیا
جبر حاضر کړی دا بدن دې حاضر کړی دې خوشل دې شمنه قافل کړی دې باطل ما تسمون چې دا څومره مونږ دوی کې دا ټوګور به دې ځکه برباد دی زیر سره نه منم یې یو سره دې مونږ کې رب العالمین ملائکه لو چې زما د دب ما بین کې پردې او چته کوي خوشی کړه دا په منځ باندې ودری کې او دا سوچونه شروع کین الله ملائکه لو چې پردې روغ ورځو دا اسی په ګډ وړو باندې سره دې کله چې مونږ الله دا قواز کې شعر نه ادم اې ادم بشیا انا خیرن زغور انفرنس بس عقد وكان لا اغزم داري لا اغمل غير لچ در اخبر دا غسر په ون کړي دي معاذ بن جبل فرمای وی چې کله انسان مونږ کوي او په دې وخت کې دا د کی طرف او چپ طرف سړی او پیژنې قصدن وې د امه سم بالکل الله دربار کې قبول نش سید بن جبل فرمای وی سلوي کلام مونږ کړي دي قسم سره دا خبره کې چې والله ما دا کی طرف او چپ طرف سړی نه پیژندل شي دا لا په کې څوک دی دا لا په کې څوک دی لیکن رسول الله فرمایي د قیامت په علاماتو کې وا علامه دادا چې منځونه کې به خوشو او خضوع ختم شي او بعد یې سامد فرمایي وی جمعه ته برا داخل شو بده ټول جمعه باندې به نظر واشو دي چې سړی په پیدا نه کې چاغره خوشو ولای حسن بصری فرمایي وی چې کله سړی در رب العالمین مخالف منځ باندې ودرې کې او دا په دبان سپک شي خوشو خضوع بکنی نو بل په کوم د دین یو کار بر باندې درن تمام شي بل یې څه کار شته نه ادرنه چې بیره منځ باندې ولاړو د ټوب رسول باندې وښه د منجنې دروسه کپړې ته ختم کړې لیکن دا په خپل منځ کې همشي جاری روانه قرطبی لیکلی دی وی یو سره په منځ باندې ولاړو د پاسنو مار را پرې وته د ټول خلکو منډه کړه وې د شکر سلام وکړ چې وڅ شو شغفو وې دل ته مار را پرې وته یې وسه د الله سره په مناجات او ملاقات کې لګیو بدی خبره باندې وې زه پوه نه شم بدی کیفیت باندې منځونه د اکرمه چې پر خپل منور سره راځي ان شاء الله به بل واقع کې د کینسر تکلیف وو ومانځ باندې و درې دوه ډاکټران ته کټل لیکن دا ور باندې پوه نه شو دا و چې کیفیت چې خلکو له بیانې اسی به منیلا چې دا خو موږ د عقل نه منی دا و چې دا نه موږ د الله سره تعلق نه لرو ورس ان شاء الله د ابو داود روایت پیش کیږي د رسول الله به ملګری باندې درې گزاره په دې غشي د شنه باندې کیږي او دا خپل مونږ جاری شي دا مونږونه ونه سفیان ثوری فرمایي چې کله سړی مونږ کې په کې عاجز نه وره دا مونږه برباد دي دقشان حسن بصری فرمائی وس پر ایمان سے کہ عاجزی سنگ راجی انسان مر مانزا الفاظ صحیح کی او دقشان د معنی الفاظ به صحیح کی اغه ایتنا و حدیث ګره شاعر خوشو خوشو بارکی قران کریم دسی غمگین आवाज باندې وایا د خپل موز اخرے موز غنا د سلف صالحین تاریخ ګورا سوتری نجدی نجدی و درګه چکل په تشهود باندې کینې سیدا ګوتو یوچه تکړه بدی کی سوچ کوا د الله په توحید باندې دلالت کوي اذان کی سوچ کوا چې بل اذان کیږي د قیامت ستر اور چې کله کوي چې الله په دې وخت کې د خلکو مخ کې برمن شم سپک کارم اغه دې کې مسپک مکی اسنجا په لږ چیزه دا سوچ کرا ول چې الله غو دې مې پاک کا کله چې مانځ باندې ودرېږي د الله مخې له ودرې دلې تکبیر تحریم چې یو ویلې لکه څنګه چې په خلو باندې یو ویلې چې الله تعالی تقشم بزړه کې مندارا والی زمونږ د الله ثنا بو وای الحمدلله په دې شو کیفیت باندې وای چې ستو د الله ما دې کې شریک را اعوذ بالله بو یو دا خبره بو کې الله دې عمل نه مده ابلیس اړې دامې و نه لې سورۃ به وې پای کې تدبر وکا رکوع سجده کې ناشنا کې فیت دی او دا غین اورسه به رب العالمین ثناګانی وایا ځان له دعاګانی وغواړه چې په دې کې فیت باندې ان شاء الله کله د شړې موږ برابر شنه به د کې خوشو او حضور راځي صحابه چې مونږ نه کړي بری کې فیت دی کې وبله په کدا وشوا جابر سے فرمایي چې موږ به لار کې روانو چونکه دشت ولتا د کومونه به شډیر ببر سوره او موږ رسول الله دا جوړ کړه او پرې به خدای شهادت دې دا آرام وکي ایونه لاندې دا پرې کو در خپل تر دېونه کې جوړند کړه موږ ته خوارو شو بری غرونو کې څوک دې ایونه لاندې او څوک دې بلې ونه لاندې او څوک دې بلې لاندې یو کافر به دې وخت کې راغی غورت من امه باندې او دا تورې راوي سو رسول الله راوچت کې ورته ویلې من یمنعك مني څوک بری زمانه منی کې زمون در رسول الله حفاظت زموري رب العالمین کړي واړ کینه پکار خدا وچی د کافر د تورل استلی او د قشانه رسول الله په وجه لوي خو الله په چا باندې وجنی نه کله چې رسول الله راوچې چړې په استقامت سره ویل شي الله چې دا نومې څنګه واغوسو وې ای صبر کافر باندې رو راغې پر برکه اور باندې راغې تورې د لاسه پری وتا د الله په دینوم کې ډېر لوی عظمت دی او به د رسول الله په جبه باندې شکل ویل شي او به دا غسر سلوج ګنټي دا تعلق برابر را توری را واخصه وی تاب اوز من سوک بچ کنه اگه خود چونکه دا اللہ سر مخی تعلق هونه دمره ورتویلی چه کن خیر آخیزن یا رسول الله
کا خصون کې شهید الله رسول دلیل بدی باندې چې مخ کې چا د الله سره تعلق نه برابر کړي چې کله بده باندې مشکلات او پریشانی راشي که څومره چې غږ مونږ الله له سړي وي الله سره نه مني مخ کې به وره الله سره تعلق برابر ای رابطه به جوړی اشنایی به جوړی چې ستاسو نامه اواز سره د اخر ملائکه اشناش رسول الله سره دا وعده وکړه وی الله نبی زب استا په خلاف نه چې سره ودرېګم نه او استاد سره بجګړم نه کوم ته ما پرېدا تله نبی ډیر مشفق انسانو رحم دل انسانو د الله تعالی سره پرېدا پرې خو دو ځکه رسول الله فرمایي و ان الله زمنګ الله چې دې ورکړه کوي په دې نرمۍ باندې چې کوم بری سختې باندې الله نه ورکړي نرمۍ کې ډېر غټ اثر دی خو نرمۍ به دا مقصد سړی نه غني چې په وجه کې د قران استاد حکم معطل پرېدا ورسکی کې مداهنت کوو یې نرمۍ په کار دو پلان بلکې دین به معنی خو بده شو کیفیت باندې چې داخله متنفر نه کې بلکې خواله راوالي او دا رسول الله کیسه اخلاق مو قران کې رب العالمین رسول الله فرمایي درو چې اخلاق والے ابن کثیر هغه حدیث پیش کړی دی د صحابه د عائشه خو الله علیه ویری یا ام المؤمنین د رسول الله اخلاق سو وکانل کان خلقه القران د رسول الله اخلاق قران ابن کثیر فرمایي چې په کوم ځای کې ورته امر کړی منلې دی چې کوم ځای کې منع کړی دی الته ځان ساتلې دی تقه اخلاق چې کله انسان خپل کې دی لوري چې د قران او سنت اخلاق د شي اخلاق به موږ نه شي کیږي کله مخکې مداویل د دولس کارونو په انسان باندې ضروری دی یو دا چې سړی به حیا د الله نه کوي دویم دا سړی به ځان کې عاجزي پیدا کړي دریم صدق څلورم رافت رافت دا معنی د نرمۍ په ځای کې نرمۍ د سختۍ په ځای کې سختۍ پنځم د الله په بندګانو باندې رحم شپږم صبر اووم د قران او سنت تعلیمات عمل کې راوصل اتم د قران او سنت د مشرانو اکرام کول نهم د بدګمانۍ نه ځان ساتل لسم دی په دې کارونو کې ځان نه بندول ایو لسم د حسد نه ځان ساتل او د لسم د جبې کنټرول وی ایست رسول الله دا خوشی کې د چې واخد سره بځه کې مشوي دا باقي کافر به ایمان راوړي واغ د عثور نه میدو اې دې خبره سره کې به ته خبره دي چې ایمان راوړي دو چې نه دراوړي خو ابن حجر اسقلانی فرمایي چې دا جدا جدا واقعي علم الله را دشه د ایمان راوړي کو نه دراوړي لیکن د شریعت په کتابونو کې د ایمان سره مسله شوی نه ده د رسول الله ملګری چې کله واپس کېدل نو په دې کې وسنانه وا چې د رسول الله د ملګرو سره اراده له جګړې لرلا چې ځان سره مصرف کې په طریقه باندې جنگ جوړ شي خو صحابه یې څنګه قید کړو د ځان سره روانه کړه وې چې کله روانه کړه او دا رسول الله ملګرو لا حلالم وا ځکه چې جګړه شوې وې نو دا وینځي غلامان وو او بهتري مال داو دا بهتري نکام دا ځکه دا چې دې اسمن الله دې مجاهدین لپاره نکاح باندې ور کړی دي وې چې کله دا روانه کړه دغه خاون پوه شو صاحب خو پرې نه ښه نه کینا وې دې خاون دې قسم وکې وې ویلې چې در رسول الله ملګرو کې مې وینې ته کړی نه یې پرې ده منه وینه بخا مخه ته یو ورور په سره روانو رسول الله په وجه کې دی راشو دوه کسان څوکې له ودره ول عمار ابن یاسر او دقشن عباد ابن بشر یو مهاجر او بل انصاری عمار سم چې ودو شو عباد رضی الله په دې وخت کې پیره کول وی ویل چې زه منځم کوم در رب العالمین د پاره او پیره بن کو دا سړی راغی دا سنانه خاوند غل غل کې نه سو یو گزاره شو باندې و کې نو ایسه بری سینه کې بخښ باندې وشت دا غش را واقع شو ایسه باری وغرزو بل گزاره ور باندې و کې به دا غش را واقع شو باری وغرزو دریم گزاره شو ور باندې و کې وی به دا غش را واقع شو او بار کې خواسړه ماخر مرعوب شو ته دوشه دا څنګه انسان دی دری گزاره د غش مور باندې وکړه او دا پر خپل منځ کې مې جاری حالات کړي هغه چې وته کې د ویده د مونږه را مختصر کې او سلام وګرځو عمر چې به کله اوچت کې په دې جامو باندې پرې وینه باندې لا تو پتو ابو داود کې وایي بالکل دا ټوره کپڑے په دې وینه باندې رات پښې ویوا ودا ولي ته مې دشمن دا گزار کوم ما باندې غاګ نه کولو ورته ویل عمر ډیر بهترین او خوب صورت مشتر وکړ او د نور صورت چې هغه سورې کحب دی دا ډېر بهترین صورت دی د جمعې صورت دی دا رسول الله فرمایي چې کله انسان د دې اهتمام کوي الله یې جلد فتنې نه ساتي او دا درنا صورت دی اې دې صورت په مزامینو کې لویه مسله دا چې اے انسانانو انبیا دي که اولیا دي که بادشاهان دي ټول رب العالمین له محتاج اصحاب کرام ډېر اوچت خلې دي اوچت اولیا دي
موسی او خضر چې دا اوچت انبیه دي، ذوالقرنین اوچت بادشاہ دي، لیکن سره سره دي اوچت منصبونه به هم دا ټول چاله محتاج دي رب العالمین لا. نو موږ لم پکار دادا چې موږ خپل احتیاج واج رب العالمین له پیش کو. توحید صورت د مين صورت او خوب صورت اې دې په اخر کې آیات راځي قل انما انا بشر. دغه بار کې علماء دا تجربه ذکر کړی دا وی چې کله انسان دغه اهتمام کوي رب العالمین به دا تحجد له اوچتۍ د دې اهتمام کول او خاص تر قیلولي اهتمام وختي وده کېدله د ګنا نه ځان ساتله، زیات خوراک نه ځان ساتله، د دنیا په کارونو کې ځان نه بندوله، د مؤمنانو سره کینه نه ساتله، او دا آخرت سوچ په ځان باندې مالی جرمانه کې خودله، او دا خشنه د زیات جمع نه ځان ساتل در سړي سره په قیام الله کې ډېره پیدا ورکوي. خو ما سره ودا یې روا که پر رسول الله باندې به دشمن برید اونې کې دا یې ما سره نه وي، وی قسم په الله چې ما دا مونږ وګدول خو دې وجنه میرا مختصر کې چې تا را خبر کوم. وی چې کړه دا خبر شو رسول الله ته خبر شو، هغه ورته به دعاګان هم کړی دي. دا خبره غلطه چې پیغمبر علیه السلام باندې پوه نه دي، او دا خبره هم غلطه چې دا ویني نه غدا دارواله، بلکې جامله تو فتوی اذن شو خبره موږ معلوم شو. یو دا الانس بالله د الله سره مینا د دشي مرتبه را چې انسان کله دی له ورسیږي به نه ناشن انسان نه ناشن ناشن کارونه صادری اې دې صحابي در رب العالمین سره ډیره قوی مینا ده درې غشي لګې درې ده، لیکن په دې وخت کې د ګور د خپل منځ مشي جاری وساتو. رسول الله در رب العالمین سره مینا و دومره وګت قیام به وکړي چې د وینا مبارک به لاندې کول لاړه، او حتی تر دې پورې چې کله به هغه کې و چې دې وینا به روانه و. دا د الله سره مینا ده یو ځان مسله ده. اویس غن له سړی راغی دروازه ټک ټک ورته ویول لاله یره وزن نو ما زړه می راتنګ شو ما وزره شیخ صاحب سره ولګ مجلس شو کوم. وی قسم په الله چې مخکې ما په اچه مې دا ګمان نه کو چې هغه به واځه تنګ شي، موږ د خلکو سره تنګي وو، موږ چې څومره واځو در رب العالمین سره موږ تعلق اونس بالله اې دي صحابه در رب العالمین سره ډیره قوی مینا و. او اونس بالله دا په هغه وخت راځي چې انسان د قران سره تعلق لري، یو د مانځ سره تعلق لري، دوا د رب العالمین د ذکر سره تعلق لري، درې د الله د رضا سره تعلق لري، څلور د الله د نومونو سره خپل سره مخته کې، پنځه د خپل سره رب العالمین په وړاندې دی قیدونه وته دي، شپږ الله له وخت ورکی و د الله د اولیاء سره کینی، اته د محمد رسول الله تابع دی کینه هم، او د الله لپاره مين او د الله لپاره ورانه لسمه د ټول انعامات نسبت رب العالمین لکول یو لسمه. قران کریم د شیخ غمګین اواز باندې ویل دولسمه، د خپل نظر پر قران کې بند ساتل دیر لسمه، هغه کارونه کول چې مخکې ته یحب ذکر شوی دی څوار لسمه، او خاص کر د امانت او د وادي پابندي او د دروغ نه ځان ساتل دا چې کله کې پنځ لسمه. په دې پنځ لس کارونه باندې به دې انسان د الله سره مینه پیدا شي، دوی د الله سره مینه وا انس بالله. بل دې په قیو مسله دا معلومه شو وینه باندې او د سماتیږي انا احناف علماء قائل دي چې بده باندې ماتیږي. جمهور علماء په ول طرف باندې غوي دي قائل دي چې دال کې تقه حدیث پیش کړی دي چې دي صحابي دا جامع په وینه باندې لږ پت وی، لیکن رسول الله ورته شنو چې دا مونږ راو ګرځوا، لیکن تطبیق علماء د شي کړی دي کبل فرض او تقدیر په وجه کې او به وي او د سوکا کوو چیرته نه ني به او د سلا ضرورت شته نه د تطبیق ذکر کړی د صحابه او د مسلم شیخ اختلافي راغلي دا شکل او مسله د صحابه نه شي اختلافي را روانه وي، پاره کې ډیر تشدد به پکار نه دي. بل مسله ته معلوم شو یو سړی لري او هغه په منصب باندې ولر دي، ایسه د معلوماتو چې زما را جامه ګندره کچیر ته د لړی کول وانه عبد الله ابن عمر باغل لري کولا و الا کذ لري کول و نو نو خپل منځ سره جاری وساته دغه نور سمې د اومې زره بل منځره پاره دلیل پیدا لري. دا صحابي لري وینه د انسان په کار دا چې دا او وینځلې شي دوهت په غزا کې موږ دا ویلو و چې علی رضی الله دا او بر اړولې پر رسول الله باندې او فاطمه زهرا منځلې. امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي چې انسان خپل وینه ولی نه هغه منځل په کار دي چې منځله مخې کیږي، لیکن که په داخل د منځ کې ستنه دا وینه روانه شوه یا په داخل د منځ کې تاره دا ګندګي در ورسېدا ته خپل مزه مقشن جاری ساته دلیل پیدا. جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام مسجد حرام کې په منځ باندې و دي غیر مسلم یو ډک لری راوړو او د رسول الله پر سر باندې کې خود فاطمه زهرا تی لری کې رسول الله پر خپل منځ کې مشي جاری و د لری نه کې نو سوال ځین لدا راځي چې د لری خو ګندر یو شکل د انسان په بدن باندې ګنده شپې وته نو ولی سلام نه ګرځاو. جواب دا دی چې د منځ په منځ کې تعالی بالفرج و تقدیر د شي عوارض کړه مخامخ شول ته خپل منځ جاری ساتي هغه برا ګرځینا او د وجه د عمل د محمد صلی الله علیه وسلم دا
په دې کې نبی کریم علیه الصلاة والسلام څه سرایا ولېږلې. یوه سریه په سریاو کې داوه غالب ابن عبدالله اللیتی هغه تشکیل ورکې چې تلار شه د باج مجاهدونو انتقام والا د قدید علاقه یې د قدیده ته تشکیل کړه. کله چې دا بدل راغله باندې روانو ګروپ د رسول الله حارث بن عوف مخې له ونیو هغه د قدید د قدید علاقه یې اوسېدونکي و نو ویل چې ما خو اسلام راوړی دی زه خو مؤمن یم. غالب بن عبدالله اللیتی ورته ویلې وی که اسلام در آورده دا که اره مسئله دا لیکن تر اتحام لاندی شک لاندی منگ تا قیدی کهو قیدی کهوی تڑو منگ ایو ورزی وشبت تا تڑو کستا چرتا اسلام ثابت شو یقینی مسلمان وی اللہ تعالی دی تکلیف اجر در کی او کنینو بیتا سر منگ اقا عمل کو کم چی دشمن سر کهو. وی چکل زارا تشکیل شوا جندب ابن مکیس پنا مبانی یا عبداللہ ابن مکیس خو جندب ابن مکیس دا دا ملگرن یو ملگر یو غالب بن عبد الله اللیسی ورته ویل ویته لارشا او دا علاقه وګورا چې داخله څو وخت د کورون لرا جمع کیږي چې موږ قرباني برت او تعرض حالات معلوم کا هغه وړې راکړه. وی چې کله لامه سره روان شو تل وی د شیو کورو اې د کور په دی خوا باندې پات شو غټ غټو وی پرې باندې سم لسته اې دې غټ شاله کې نسم نه ځکه چې کینم نو ما د دوی معلومیږي نه چې څو وخت راځي او څو وخت نه راځي او که کینم دشمن می تعقیبوي وی په دې ګډ باندې د پاسه مې سم لسم چې چې وګورم باندې سم لسم او داخله مې شي تعقیبول چې څو وخت داخله راځي او څو وخت نه راځي ګډي بسی او خان څو وخت راولي. وی په دې وخت کې دوی د خپل ګډي بسی راوستلی لیکن زه چې کوم ګډ په سر باندې پروتم از ما د دې ګډ نه لاندې یو کورو یو زنانه ده د خپل خاوند له ویل شي ایز ما خاوند ده د دې ګډ پر سر باندې یو جاسوس نه راغلی وي انسان معلومیږي وی هغه ویل انسان دی وخت کې شي کوي دا اس ستا سترګو لسی جال جال کیږي نو ته دا ګمان کې چې دا انسان دی وی به ما زنه چې ساوې دومره شک دی ته یو دوه غشي راوړه زور باندې ډس کومه گزار پې کومه کې انسان و به تښتي او کني بس خپل شپه به تیر کو د ګډو بزور سره. جندب بن مکیس فرمای وی زه غل پروت ما سر مم نه خوځو څومره ناشنا صحابه دي تاسو د محمد رسول الله ملګری وګوره قسم په الله چې انسان له بده معلومات وشي چې د زمکه په سر مې د انبیو نو ورسه بهترین اولیاء دقه خلق دي او چې خلق او قیمتي نن تور باندې اعتراض کوي چې نه دا اسمره مسکه دا خبره غلطه را واغه د شله واغه د شله تکونه ور باندې کوي. وی دی وخت کې وی دی خځه ورته خښه اور کې وی چې ګونډه مال ما تا کړه وی دغه ش اول گزاره چې ما باندې وکه بده تشه باندې ولګې ده وی دوم رو مو ویلې لا حول ولا قوه الا بالله هیڅ حرکت مو نه کی وی ورو می دغه ش تشه نه بار کې لاندې مو غرسو وی بل غشه ورته رکی چې دویم گزار ګوره غشه هغه غشه چې هغه ځک پیګو د انسان بر بدن کې ورنه وځي بیا رو باسي څنګه رو باسي د صحابو د ایمان لګوري وی دویم گزاره چې ربانی وکي بده وګه باندې ولګې ده وی ما ویل شي ان لا حول ولا قوه الا بالله ونو خو زیدم وی دا مې راوي سو بار ملل کی او زه په ځبانه مې بده تیګه باندې پروتم حالات معلوموم. وی دی خاوند دی کجل ویلې دا انسان نه دی کدا چرته انسان یا بل حیوان وی دو گزاره مور باندې وکړه د خوشو دا قطن تنګیدون حرکت کو دا زما غریب ګمان ده دی چې دا یو تیګره او په دې باندې چا یو مشکی زوبونه ډکړې دی او دلته اور باندې خودلې خپل کار کوه خو سبا دومره وکا چې کله سبا یو وختي شو ته حرکت وکړه چې دغه دوه غشي زما تر اوره اصلا چې سپی ځان سره ولې تک دی هغه کدی خو کوم خلک شپ کې نکته یبل حیواني ځان سره به ویش ویش په مې چې تیر کړه چې دوی د خپل ګډي بزی راواسه او شپه آرام کړه وې زلاړم او زخمی حالات کې وی غالب ابن عبد الله اللیسی می جریان نه خبر کې او مجاهدین لمیر چې صورت حال داري پلاني پلاني چې دوی ډیر شو پیرا تشکیلی کوي وی قومنده ورکړ امیر سرلوب شکل ملګرو قومنده ورکړ جنگ جوړ شو دومره شدید جنگ وشو چې ډیر خلک هم پکې قیدین کړه او ډیر انسانان هم ځان سره الته پکې وو شل او دا ګړی بزی او خان زنانا د مور روان کړه سخت جنگ مش وی شکل مدار روان کړه یو دم پر دشمنانو کې وشړی आवाज وکي چې ای خلکو د محمد فوج راغلی دی او خل راغلی دی دشمنان راغلی دی په دې باندې بریدو عملیات پکار دی خلک یې مضبوط لا زر زر وی ځوانانو د خپل دستي برابر کړی
چکره دارا برابر کړی را روان شو نو په دې مقام کې جنده به مکی شپرمه وی والله دشي او فوج را وی سودشي لشکر کشي وش وکړه چې بالکل زمون طاقت دی هغه سر مشکلي خو مون حرکت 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 هم کو تر دې پورې چې زمونګا او د دې په مابین کې خړګی رااله لوی کنده وا وی دین چې زمونګا پوری وته رب العالمین په وجه کې باران کړو او دومره شدید خوړ رو وته چې دا خوړګی سراسر د امور نه ډک شو دین ویلې چې کرامت د اولیاء ورس ان شاء الله چې کرامت د اولیاء دا مقصد نه چې الله حق غلا ورکړي د زمونکي په سر باندې بهترین اولیاء د رب العالمین چې د هغه مجاهدین دي او الله رب العزت مجاهدین سره دا کومکونه کوي وې دوی د شین ندی خوا پات شو د خړګینا او موږ هغه خوا پات شو اسم حرکت وکړي چرکتوم کې ماشالله لا عقل لاړو دغه نور شه به مدینه منورې لړالو او دا ګډي بسی وغیرہ دم تسان سره واسه په دې کې تقریبا یو لس پیدي معلومې شوې یو په دې معلومه شو چې کله کله د مجاهد د انتقام د پاره دشمن له گزار ورکول پکار دي دا لازم نه ده چې په ارزه کې مجاهدین جګړه وکړو هغه ځکه دوی خپل بیرغ ودري نه بس دشمن له گزار پکار دي خپل بدلا حاصل پکار دي کڅه یو غاړه تی لاندې وته کدو تی لاندې وته کدرې تی لاندې وته دوی پیدا به کې دا معلومه شو چې الحرب خدعه جنگ دوکره دشمن سره به دوکه کې چې بار کیفیت دریم تیر محمد رسول الله د ملګرو قربانی معلومه شو دوه خشي لګیدلې دي په دې ته شو کوګه کې ګوره کې دا احتمال هم پکې و چې پر اسر ما لګیدلې و دا شي چې وي خو لیکن هیڅ حرکت ونه کی د رسول الله ملګری یقیني بهترین اولیاء او اوچت خلقا او د دې سره مینه کول دا ایمان او د دې سره ورانه کول دا ګوره بیمانی ده څلورم چې دا معلومه شو چې سره تهمت نه دي هغه ته قید کول هم شي لکه دې صحابي حارث بن عوف قید کې رسول الله یو بل سره قید کړو تر ملګرو تهمت نه نه رالي وی تړلې کوټه کې واچلې تشناب کې واچلې خپکیږي بنا چې زه مجاهد یم او زه ملګری یم دې خلکو ته تهمت نه نه راو سمودا کارو کې نه دا جایز عمل دی پینځم چې دا خبره معلومه شو چې صحابه کرام بهترین خلک دي خو لیکن په غیاب باندې نه پويږي انبیاء او چت خلک دي خو په غیاب نه پويږي د غیب علم واسي واسي رب العالمین دې وبل چاله نشتره شپږم چې دا خبره معلومه شو لا چې غنیمتونه دا ګور سره راو چې شور او غنیمتونه راوړل وون چې دا خبره معلومه شو چې دې خلکو کرامت صادر شو کرامت مخکې موږ دا ویلې چې دا د اولیاء نه صادريږي خو کرامت به دا خبره نه وي چې دا الله حق او سړی مخلوق لور کی کرامت دا معنی چې رب العالمین دوله اکرام ور کوي خو اول ولی الله په جندل فکر دی غنو سبه کرامت قران کریم کې رب العالمین دی اولیاء تعریف کړی دی الذين امنوا وكانوا يتقون اولیاء الله هغه انسانان دي چې هغه په الله باندې ایمان لري په عقیده توحید او صلی الله علیه قران او سنت باندې ژوند تیری دا الله لپاره ورانه یو دا الله لپاره جوړی اولیاء الله هغه انسانان دي چې کله سنه سره باندې پریوځي صلی الله علیه خازل کی صلی الله علیه وسلم اخبر الله په ذکر باندې آباد ساتي رب العالمین لسان نشدې کوي د فتنو لسان پامن کی کوي د خیر کارون لوړاند کیږي خوراک او سګ لړیل اعلان نه کوي او چې کړه د اسلامي حکماتي کې د شغ وسکیږي لکه سماري عمل کوي پټ دا اولیاء تعریف شیخ عبد القادر جیلانی فرمایي ودا از ما کرامت نری چې وسره رب العالمین حق مال راکی د الله خپل حق دی د نبی خپل حق دی د ولی خپل حق دی دا اولیاء وی دوی کرامتونه دي صادر شو اتم چې دا خبر معلومه شولا چې زیاتواله د ایمان کې کیږي ځکه دوی ایمانونه په دې باندې زیات شو کله چې مجاهدین څنګه لاړ شي ناشنا ناشنا کې فتنه او عملونه کیږي د غین او رسو به دوی د ایمان زیاتېږي ایمان د زیاتواله لپاره موږ دا ویلو شل کارونه پکار دي شل په الله باندې بسړي قوي ایمان لري قران کریم کې بسړي تدبر کوي د الله په مخلوقاتو کې بسوچ کوي او دریم رب العالمین به یادای څلورمه بنزم د الله نه دعاګانې غواړي شپږم که څه اخلاق وخپل کې ومه به پېدې کارونه کې ځم بنده ومه اتم در رسول الله معجزات پیژنا نام در رسول الله شخصیت پیژنا او لسم د اسلام دین خو بیانې ایو لسم د هر کس مکو فر او شرک نه جدائی دو لسم الله له وخت ورکول در لسم د کان علماء سره ناستا څوار لسم عمل د الله لپاره کول او پنځم علم د قران او سنت شپږم د الله ر بندگانو سره مینا ولسم د ادب نه کار اخصل اتلسم د هغه سره لري کېدل چې تا د الله نه لري کوي نو نسم جهاد او شنم چې د عمل صالح دا شل کار چې وکړه الله بستا په ایمان کې زیتوال را ولي نو جهاد چې دی دا یو سبب دی زیتوال دی ایمان دا نه ته دا خبره معلومه شولا چې یو سړی کله د مسلمانانو لپاره حالات معلومي
دشمن آلتا دشمن خوال نجدی مرد نشی خوب دشی شکل بانے بزان جوڑی اشتر بانے سب کوئی نشی اب پنجسم کل دا جانب مقابلہ دا اسیو توسی پدی مناسبت مانے چنا اقبل میڑانا بیان کہ امسا ممانعات پر پکی نئی و الا کچیر تا تو اس طرح بجن کے آفتن نئی دا غد دا اسیو توسی بنا کئی مداخل الشیطان اول جلد یو سر یو شبیت نمبر صفا اگر کلی کی چی ابلیس پر دریش طریقو مانے پر انسان مادر آجی و یو طریقہ دا چی دشمن دا اسلحی عظمتا یر دا سی اس تینگونے دی او دا سی اسلحی دی او دا دی او دا او دا دی نظام ساتل تا تیو معلوم شوا سلورم پی خب کی دا و شوا جناب نبی کریم علیہ السلام یو بر سریا گولی گلا چی اگر دا سریا عبداللہ ابن حذافہ السحمی اگر مانے امیر مقرر کی کله چې دا ملګری روان شو په دې منځ کې د امیر او د مجاهدینو یو ټکر راغی څه خبره باندې امیر او هغه ونه منلو نه یو دم د امیر د مجاهدینو لوري ویل لرګي راځه ما کوي ټول لرګي راځه ما شو به وی ور ور واچوي ور ور واچو به وی لز تاسو امیر یم ورنه اوسې پرې ور باندې دیګه دوه قسمه خلق شو بعضی ملګری چې دا امیر دی او د امیر خبره منل د رسول الله خبره منل لی د رسول الله خبره منل د الله خبره منل لی ور لور دنګ صحابه بدینت باندې خبر کو چې الله پر راضی شي نور ملګری ویل شي ایس مون ملګرو مون خو بدی مناسبت باندې په محمد رسول الله باندې ایمان راوړی چې ور نه بچ شو چې اوس ور لور داخلي ګني دی ایمان پیدا به سره دا کار مونږ نه کوو پدې کې دا ورم غلې شو او دا امیر صاحب دا غصم سره شو چې کله سره شو نو بعد دغه نه دا خبر کړو وکړي چې زنه مور لور غړځولې نه دی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ملګری رالو دا خبر ورته پیښل چې دیسې پروګرامو رسول الله ویلی والله قسم په الله لو دخلوها کداخله دی ور داخل شوی ما خرجو منها ابدا تر قیامت به ترنه وځي ور لسم ور داخلي غي په دې کې چوم فیدې معلومې شوې یو دا چې امیر انتخابول دا ضروری دویم د امیر اطاعت وکړ دریم د امیر اطاعت وکړي خو غره فی معروف په نیکی کار کې څلورم علماء دا خبره ذکر کړی دا کدی پخپل دی ور لور داخل شوی وي تر قیامت به دوی د ور نه راوي تنه وي نو ته چې یو بل چاله zarar ورکي هغه به څومره لوی نقصان او عظیم نقصان وي پنځم دا معلومه شو چې امیر طالب ور د خپلنې اوله کې پایګه شریع عذر وي عذر لرو ګوره گزار پهونه کې کني لرو بعد هغه په اوردانګل پکار دی او شپږم ته دا نشه خبره معلومه شو مور پلار امیر د دې ټول قدر به من کوو خو لیکن رب العالمین دا امر د وجه نه کچیرتا د دې مور پلار او د قشان د دې امیر خبره یا د یو بل مشر خبره د الله او د الله رسول د خبره سره پټا کر کراغلی وایې به ته به دری پکار دا ایس پکار دا رسول الله فرمای قران کریم کې رب العالمین فرمای وې کدی مور پلار ته مجبور کړی چې ما سره شر جوړ کی فلا تطیع حما دې دوړه خبره بالکل ونه مانی لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق د مخلوق خبره به بالکل نه مانی چې کله رب العالمین خفکیږي د دې وجنا خطیب شری بنید سوره شورا د آیات تشریح کې لیکي قران او سنت دا ترازوري په دې باندې دخل کو اعمال اقوال اخلاق طلا ک برابر شو عمل پیو ک برابر شو غریش ته پیدا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام مالک شه امام احمد بن حنبل سن اشا جن ساجم لکړه دا امام شه فرمایي ځا سره حدیث په مذهبي اخر کو شکل صحیح حدیث تاسو لور شو د اسما مسلک دی ابو یوسف لوی له شابه یعقوب ارشه من امریکا زه سبه یو خبرو کوم چې ګر بلا کوم خبر چې تاسو باندې لیکي په دې قران او سنت باندې وته لای کدی هغه سر شرط برابر شو په دې هوا الا کنه بدقه دی وال باندې ولې امام شه فرمایي به حرام حرام دی په یو چا باندې چې زمون په قول باندې دا فتور کی تر شو ورته دا معلومه شي مینه وی من اين اخذناه چې کوم ځای موږ دا اخذ ده حاګه امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ویلې امام احمد سے ویلې امام مالک سے با امام مالک صاحب فرمایي دا ارچا په خبره کې احتمال درشته درو واغښتا شواز دي قبر والا نه چې د ټوله خبره رښتیا دي چې محمد رسول الله دی نو دا ارچا په خبره کې کمی جهته کې موږ به د خلکو خبره اخلو په قران او سنت باندې به تلو کړي دي سر شرط برابر یو په هوا الا کني پریدو به د رسول الله په ټوله خبره اخلو شیخ الاسلام ابن قیم رحم الله په غاص الاحفان دیم جل کې دا نقل لی د امام مالک صاحب نوې دا اخر د امت اسلام په هغه سبا نه کیږي چې په کوم باندې دا اول د امت اسلام شوی دا زمونږ د امت اولنی خلک صحابه کرام د الله ته راضی شي دا غو اسلام په قران او سنت باندې شوی و زمونږ استاد اسلام په قران او سنت باندې کیږي رسول الله فرمایي وی ترکت فیکم امرین دو شیونه می تاسو کې پرې خو دلې دي چې یو قران او بل سنت وی کبدی باندې چا منګولې ولا غوړې هدایت کبدی باندې منګولې ولا غوړې دا ګمړې ده
مولا قاری صاحب چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ د مسلک یو قوی عالم دی، هغه هم دا خبره ذکر کړې چې دین د اسلام کمر او کفن ار لحاظ سره پوره دی. د دې وجه نه عبدالحی لکنوی رحمۃ اللہ علیہ چې دای دیوبند په علماء کې یو قوی عالم دی، حق پرست عالم تیر شوی دی، هغه خپل کتاب مجموعۃ الفتاوا د القول السدید نقل کړی دی، غالبا 200 او 400 نمبر صفحه هغه کې لیکلی دی. صحابه کرام شو هغه به اقتدا کوله بعض صحابه او د بعض نورو پسې، اگر کبه دوی خپل ما بین کې په بعضی مسائل طهارت کې اختلاف ولې نه، لیکن دوی بل پسې اقتدا کوله مونږ پسې در ساتل دغه شان خبره به دام کړی دا وی لازم نه په مسلمانانو باندې چې دوی اقتدا کوي بعض مسلمانان د بعض نورو پسې، لکه څنګه چې صحابه اقتدا کړی دا تابعینو کړی دا تبع تابعینو کړی دا، اگر کاغو په بعض مسائل کې دوی بل سره وران ولې نه و، اختلاف به ولې نه و، خو لیکن مونږ به یو بل پسې جاری ساتو. حتی تر دې پورې فتاوی بزاجه کې دا نقل لې امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ قوی شاګرد دی، وی ورځ هغه د جمعې ورځ وا امام له روته د جمعې د منظر پر اراده له غسل وا وی پاګه کې کفتر وغیرہ مړه ویا مګه شاور ته ویل چې دغه خپلانې مړه ده، وی نن زه په حدیث قلتین باندې عمل کوم. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې کله اوبه دوه شاټو له ورسېږي بیا غندګی نه اخلي، ګوره پاګه باندې دا عمل وکي. هارون رشید صاحب وی هغه د امام بشور سعودي د مونږ وکي چې هغه رګ والو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ دغه بشه اقتدا وکړه. شاول الله صاحب فرمایي وی صحابه کې عادت تاو چې هغه به یو بل باندې لعنت نه ویلې، بلکې دیو بل بشه مونږونه کول، چا به بسم الله باندې جهر کو چا به نه کو، چا به قنوت نازله ویلې چا به نه ویلې، چا به په قبر او تسمع تو چا به مات نه کړلو، لیکن دی ټول دی بل بشه اقتدا کولا زګه چې اصلي می حق او مجموعي شی بنیادی شی قد دوی ما بین کې چو قران او سنت محمد صلی الله علیه وسلم. اې یو جنشد احمد صاحب دا خبره ذکر کړی دا چې ار کلا دا ټول مسلمانان په خپل ما بین کې ورونه دي، او د اسلام د داخلي دود لپاره پاګه کې شافعیت او مالکیت او حنبلیت او حنفی دا شرط نه دي، بلکې اسلام چې قران او سنت دي. ورسه به دي علماو خپل اجتهادي مسائل کړي چې په کوم خرمان دي بس ما کوم مسئله ورته مبارک مرونه کو رحمت سے مذاق خبر ذکر کړی دا سوید شامی چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د مسلک یو قوی کتاب دی، به اعتبار ګره قوت دلیل لري. ابو العز الحنفی چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د مسلک یو قوی عالم، هغه دا خبر ذکر کړی دا وی ګوره اچا د پر تعصب کار دی شوا د محمد صلی الله علیه وسلم نه، چې دا غره پر به سړی کله کودریږي، و الا کچیرته وسړی د بل چا خبر دی پر کله کودریږي به دا سړی ګوره گمراه دی دا بدعتی دی. اشرف علی تنوی رحمۃ اللہ علیہ چې دی دیومن علماء کې قوی عالم دی، اغه دا خبره ذکر کړی دا وی باز خل ډیر سخت گمراهی کې واقع دی، الله وی موږ دې گمراهی نه وساته چې په یو طرف باندې قران او سنت وی او د بل طرف راټینګ کړي چې نه زدا طرف راټینګو ما اگر کدا حدیث مراغلی قران مراغلی زینه منم. التفهیمات کې شاول الله صاحب نه دا خبره نقل لا وی اې چاله مناسب نه دی چې هغه کله یو مسله د معلومه شوه چې قران او سنت باندې ثابت ده بس داری پندې عمل کې نور دې ارڅ ورته پری دی. بیبل چې دا فرمایي فعل انصاف کی وی کچر ته په مسله باندې قران او سنت موجود وی او مونږ دی وبل چا خبر را واخستا، فما عذرنا یوم یقوم الناس لرب العالمین، سبا کد الله په وړاندې قیامت کې ودری ګو الله له مونږ څو عذر پیش کو پیش کولې شو. اې دی وجه مولانا قاری رحمۃ اللہ علیہ فرمای وی مونږ تاسو مکلف دی خبره مانی چې عمل په سنت باندې وکړو نه په بل څه باندې. نو اې دی ټول خبرونه دا معلومه شولا چې تابعداري د قران او سنت دا پکار ده، توجه کینې صحیح توجه. نو اې دې ټول دا خبر معلوم چې معیاري شی هغه قران او سنت دي. نو دې زپور دا خبر اور شي درا ان شاء الله کر روان چې شه بروز من چرته ژوند دیو نبی سریه د اسامه ابن زید او د قشان د عمر بن خطابه د بشیر ابن سعد او د علاء الحزرمي هغه به ذکر کو. الله رب عزت موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دری نصیب کی او د قشان د صحابه کرام تعالی دری وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.